السلام علیکم. زما شاته چې کوم کور ګورئ موږ غواړو په دې کال کې 2.5 همداسې کورونه جوړ کړو، لیکن فقط یو وړوکی خواهش دی د والي صاحبانو نه هم چې وزیر صاحب شهزادي نه چې زر تر زره موږ ته ځمکه راکوي، چې هر یو والي د هر یو ولایت نه مخکې شو موږ ته ځمکه راکړه غټ شارک دپاره چې موږ وکولو چې دا په دې کال جوړ کړو، راتلونکي کال 2.5 نور جوړ کړو انشاءالله همداسې نو هر ولایت کې کوي چې په هر ولایت کې وي او هر والي صاحب چې هر والي صاحب مخکې زر کار زموږ خلاص کړي، زر کار موږ خلاص کړو، په همغه ولایت کې موږ دا کار کوو. بس دا والي صاحب مهرباني وکړي. والي صاحب وزیر شاهزاده اوس مسؤلیت دی، وګورو موږ ته جواب راکړي که نه راکړي. د الماس نمبر په سکرین کې شته دی او تماس سره ونیسئ. بله خبر دا وکړم زه کله هم افغانستان ته راځم په ټولو پروژو باندې ګرځم. موږ په امتحاني ډول باندې 6 کورونه جوړ کړي دي او زه به تاسو ته وښیم چې په دې کورونو کې دیت شي. په یو کور باندې تقریبا $2000 مصرف راځي. که څوک هم غواړي دغه کورونه یتیمانو ته وقف کړي نو مخکې راشئ. راځئ چې ما الماس ته وښیي چې کورونو کې څه دیت شي انشاءالله. اول به تشناب نشو که تشناب ټول نه مهم دی. یو راډیو کې پروګرام ویلی و چې انسان ته راحت ترین شی دی، یعنی کوم ځای کې انسان ډېر راحت پیدا کوي. خلکو زنګونه وهل اخر ته د تشناب بیا قبول کړی و. چا ورته دارالفکر ورته بالکل او تشناب کې چې کله لام یو فکر کوي ډېر ښه ته فکر راځي، خصوصا ما ته ښه ایډیا راځي. لږ رانږدې شه. په دې تشناب کې دا تاسو وګورئ کاشي ښه کوالټي دار کاشي ده، کمود پکې شته دی، شاور پکې شته دی او مطمئن چې بره ټانکي ده ځکه دا شاور ته اوبه راځي. دا یو تشناب پکې شامل دی د خزانه دی انشاءالله. دغه چې دی یو وړوکی غوندې کچن دی، د دې بودیجه ډېره کمه، تاسو په دې پوهېږئ. دغه یو کوټې استفاده کړي، لیکن دا یو کچن دی ځکه چې ګرمي ده، اشپزخانه ده انشاءالله. او دغه کوټه ده، راځئ داسې کوټه تاسو ته ښکاره کړم هم چنان. موږ نه مخکې ویچر ګټلې وه. ښه راځه. دا کوټه کافي غټه کوټه ده ماشاءالله. یو فامیل مشکل پې حلیږي. برچت یې وګوره، ګاډرونه شته دی، عصري کوټه ده، کړکیګان هم پکې 2 شته دی، ښه رڼا پکې شته دی. او دا ډېر زه تاسو دا ښکاره کړم چې دوی مخکې کوم ځای کې اوسېدل. مخکې کوم ځای کې د اشپزخانه وه، راشئ دا د مسلمانانو اشپزخانه وه. اوس هم استفاده کوي. دلیل دا دی چې ګرمي ده او هلته دوی نشي کولی ډوډۍ پخېږي، بدون تنور باید بیرون وي، لیکن هغه سیستم جوړ دی. دا کوټه وه، دا کوټه وه بره ګاډر. په دې ګرمي کې دا ګاډر د عین چادر څونه ګرمیږي تاسو ته خبره سئ. نو الحمدلله دغه ټول په ډیر کم مقدار باندې تقریبا $2000 دي چې یو سړی کولی شي یو یتیم ته پې کور جوړ کړي. دې کال کې الحمدلله موږ مختلفو پارټنرانو سره خبرې کړې دي، تجاران سره هم خبرې کړې دي. هغوی چې موږ 2.5 کوره پورې امکانات تاسو ته برابرو. نو انشاءالله اوس ګورو چې کوم والي صاحب مخ کېږي او وزیر صاحب شهزادي هم چنان لبیک دی وایي څو دا کار یو ځای سره وکړو. همداسې نور کورونه دي او الماس څخه موږ دلته هم وړي. مهرباني ورور. یو خبره دا ده چې ورور مخکې ما ته وویل چې موږ دغه پروژې د نورو اداراتو نه یا نورو ارګنایزیشن نه کله موږ غواړو چې افغانستان ته د دوی مخه کړو. پوهېږئ په بنګلادیش کې، په سومالیا کې، مثلا سوریه کې چې کله هم موږ وړاندې سو هغه پروژې مثلا وایي چې دغه په کوم ملک زر تطبیقېږي، زموږ او ستاسو پکې 2 میاشتې ولګي، هغه خلک ډایرکټ په 1 میاشت 2 میاشتې کار څخه خلاص وي. نو دې کې پارتنران کوشش کوي چې هغه ځای کې خپلې پیسې مصرف کړي چې کوم ځای کې هغې ته بیرته نتیجه زر په لاس ورځي. نو یو خواهش تاسو نه دا کوم که غواړئ وطن ته خدمت وشي، د خاورې ته خدمت وشي، یتیمانو ته خدمت وشي، نو لطفا قانون کې هغه حاشو پسې مه ګرځي. عمومي قانون یې موږ په سر سترګو منو. تاسو همیش لپاره غټ شی لیکلي هغه په ځای پاتې حاشو کې ګرځي چې ولا دا به کار شوی نه وي، دلته به دا کدسې شي، دغه د هغه نه سره تیر شي، د حاشو نه سره تیر شي. ډېرو مشروع تیر شي او عمل مخکې په عمل باندې مخکې لاړ. دا تاسو ته ووایم چې قمر بنسټ مختلف اسلامي ارګانونو سره کار کوي. هغوی چې کله وایي چې موږ بودیجه لرو یتیمان ته کورونه جوړو، نو دا خبر نه فقط موږ ته راکوي قمر افغانستان ته، بلکې سومالیا او سیریا او فلسطین او بنګلادیش او پاکستان او انډیا ته هم ورکوي. نو که کوم پارټنر دی هغوی مخ ته شو پروپوزل ته وړاندې کړو چې زه زر جوړوم، په دې کیفیت یې جوړوم، هر سره ته برابر دي، نو دا پروژه هغوی ته ورکول کېږي. نو موږ غواړو چې هر یو پروژه وګټو افغانستان ته او هغه نشو ګټلی څو پورې چې موږ سره د دې نظام او د عوامو همکاري نه وي انشاءالله، او د مسؤلینو همکاري نه وي بدون د شک. نو بالکل همکاري مو ځان لپاره موږ نه غواړو، همکاري د وطن لپاره کې هغه یتیمان تاسو ته معلوم وي اکثره چې موږ غواړو ځکه مرسته وکړو، چارواکي نور هغه ورونه چې غواړي دغه خلکو لپاره مرسته جمع کړي هغې ټول نه مخکې خپل یتیمان مخکې کړي. موږ غواړو دغه ستاسو یتیمانو ته په هر ولایت کې تاسو یو شارک جوړ کړو. خدا یوازې دی نشي کولی، یوازې موږ نشو کولی، فقط ستاسو همکاري ډېره اړینه ده. انشاءالله دا نور کورونه موږ ګورو چې څنګه جوړ شوي دي. سمه ده، راځه.